او مبارک درتا پمینا در کوما خوشالی دا نندی دا بچی دستر بندی دا و بابا نندی دا بچی دستر بندی دا او لکا دا گل پشل زلیگی نل مدرسے نفارغیگی نل مدرسې لد بچ دی فارغ دا و بابا نن د بچ د سربلدی دا مبارک در تا پمینا در کهما خوشالی دا نن د بچ د سربلدی دا و بابا نن د بچ د سربلدی دا او علمي وکړو مزیدار قوم ته او خود خپل کردار علمي وکړو مزیدار قوم ته او خود خپل کردار او د مدرسې لې خپل کور ته واپس دا و بابا نن د بچی دستر بلدی دا مبارک در تا پمینا در کوما خوشالی دا نن د بچی دستر بلدی دا و بابا نن د بچی دستر بلدی دا او خلق للسمر دی خوشالا صبری اکڑل سوکالا خلق للسمر دی خوشالا صبری اکڑل سوکالا ټول خاندان ته می د زړه تبرکی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا مبارک در تا پمینا در کوما خوشالی دا نن د بچی د سربلدی دا نن د بچی د سربلدی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا او بچی للیم فخحالا پراغت یمستا خوشالا او بچی للیم فخحالا پراغت یمستا خوشالا او د خپل بچی سره د میلاد زړګي دا خوشالي دا نن د بچی د سربلدی دا مبارک در تا پمینا در کوما خوشالي دا نن د بچی د سربلدی دا نن د بچی د سربلدی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا بابا جنن می فراغت ده او استاد دعا د برکت ده بابا جنن می فراغت ده استاد دعا د برکت ده او عتیق عاجز وایستانن دزل سیالی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا مبارک در تا پمینا در کوما خوشالی دا نن د بچی د سربلدی دا نن د بچی د سربلدی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا مبارک در تا پمینا در کوما خوشالی دا نن د بچی د سربلدی دا و بابا نن د بچی د سربلدی دا نن د بچی د سربلدی دا دا نظم پڑھر درنه توګه ډالۍ جامعه عالیه العلوم بلمبټ دور حدیث علماء کرامو ته هیله لرو چې الله رب العزت تغي په علم عمل کې برکت